أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. سورة البقرة اول سپارہ آیت نمبر 27 مخی رب العالمین فرمائل چپدی قرآن باندی نہ گمراہ کیگی مگر فاسقان خلق. اس دا فاسقان و خلقو صفات رب العالمین بیانی چه دا منافقان صفات و خواندان دی. ندری بد صفات قرآن کریمی ذکر کئی. یو دا چه وعده دا اللہ جل شانہو ماتی. دویم دسشی حکم چه رب العالمین کرده چه پیوست دی کردلشی نو دوی آغا پیوستوال ماتی او جدا کئیے. درم فسادون کوي پسمکہ کی. رب العالمین فرمائی اولئک هم الخاسرون. دا صدری صفات والا خلق پتاوان کی پراتے دی. نو رب العالمین فرمائی الذین دا بدل دے دا الفاسقین چی فاسقان کم خلق دی. الذین دا حق کسان دی ینقضونا چی ماتوی نقض ویلے کی گی ماتولو تام. اللہ فرمائی دا حق کسان دی ینقضونا چی ماتوی عہد اللہ لوزنا دا رب العالمین. دا رب العالمین وعدی ماتی. دا رب العالمین وعدی چشے دے مفسرین کرام فرمائی آغا وعدت مراد دا چه عالم الارواح کی رب العالمین سرمون کردہ. حدیث کی رازی رب العالمین طول انسانان سرومی گو پشکل کی مخیطو درول. دا آدم علیہ السلام نو اخلاق تر آخری انسان پورے طول موجودو سرومی گو پشکل کی. یو حدیث کی رازی چه آدم علیہ السلام پاغی کیوں کتا چه بازی بدرنگ دے بازی خستہ دے بازی مالدار دے بازی غریب دے بازی صحت مند دے بازی بیمار دے. نوی آدم علیہ السلام خپشو زکا بچیو پلار پا بچو خپکی گی. نو رب العالمین تے او فرمائل حل لا سویت بین عبادتک حل لا سویت بین عبادک. رب دا ټول بندگان تا یو شان ولی ندی پیدا کری اونچی نیچ دے ورکی. سمالدار دی سو فقراء دی سو خست دی سو بدرنگ دی دا ټول ولی یو شان ندی پیدا. ټول با مالدار ہوئے ټول با خست ہوئے ټول با صحت مند ہوئے. وی رب العالمین ورطا فرمائل لی اشکر چه زما شکر ادا کردلش
صحتمند بیمار ته وای نو د رب شکر ادا کوي لاشکره. مالدار فقیر ته ګوري نو شکر ادا کوي. بس دا د رب یو قانون دی. میاشتو کې بعضو ته فضیلت ورکړی دی او بعضو ته نه دی. بعضې میاشتې عزتمند دي. بیا رمضان ته جدا اهمیت. روزو کې بعضې روز اعلی وي لکه د جمعې روز. انبیاء کرامو کې هم دغه رنګې وي تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض. قرآن ویلي بعضو لمن په بعضو باندې فضیلت ورکړی. بس دا د رب العالمین یو قانون دی. حکیم ذات دی. ډېر حکمتونه دي ورکې. نو د سرو میږو په شکل کې ټول انسانیت موجود و. رب ته یو عهد اخیستی و الستو بربکم اے خلقو آیا زه ستاسو رب نه یما؟ قالو بلا. ټولو به یک زبان سره دا جواب ورکړو قالو بلا. ولې نه ربا ته زمونږ ربي، ته زمونږ خالق یې، ته زمونږ رازق یې، ته زمونږ الہ یې. نو دې نه مراد هغه عهد دی. نو په دې عهد کې خلک پوهېدل او قرآن وایي داسې په جهالت کې دا عهد نو کړی رب سره من بعد میثاقه. ښه د پوهې نه خپل صلاحیت رب ورکړی و، پوهه یې ورکړې وه. سره د پوهې نه ټول اقرار کړی و چې قالو بلا. ولې نه ربه ته زمونږ خالق مالک رازق بلکې الہ یې، تا سره هېڅوک شریک نشته. بعضې وایي د هغه عهد دی چې مسلمان په مونځ کې الله سره کوي ایاک نعبد و ایاک نستعین. دا عهد دی مونږ وایو که نه ربه ستا بندګي به کوو، ربه خالص تانا به مدد غواړو. خالص. نو دا وعده مونږ د رب سره کړې ده. الله فرمایي فاسق سړی په موس کې وایي چې ربه خاص تا بندګي به کوم، خاص تا نه به غواړم، او بیا غیر الله پسې منډې وایي. نو ګوره وعده ماتوي که نه. یا بعضی مفسرین کرام فرمایي دا هر هغه وعده ده چې انسان یې د رب سره کوي. مونږ تاسو وایو که نه ونخلع ونترک من یفجرک. رب آخر سره به مونږ بایکاټ کوو کم چې ستا نافرمانه وي. او بیا ته د رب نافرمانه سره دوستي کې خو ته هغه وعده ماتې که نه. نو هر هغه وعده ته مراد ده. کاغه کلمه کې مونږ وعده ولې نه کوو چې لا اله الا الله محمد رسول الله؟ دا هم یو وعده ده. رب تا سره شریک نشته. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا زمونږ پیغمبر دی. ستا بیجا هو رسول دی. زمونږ په ایمان دی. مونږ به منو، مونږ به طریقې منو. نو دا وعدې دي. بیا فاسق سړی دا وعدې ماتوي. بیا دا نه وایي چې ای بنده ما لا اله الا الله ویلی دی او الله سره مې وعده په دې کې کړې ده چې دا خو پوره کړمه که نه. ایاک نعبد و ایاک نستعین خو پوره کړمه که نه. الستو بربکم خو پوره کړمه که نه. خبر هم ترې نه وي. الله فرمایي فاسق سړی وعدې ماتوي. الذین دا هغه کسان دي فاسقان ینقضونا چې ماتوي عهد الله وعدې د رب العالمین من بعد میثاقه پس د مضبوط والي د وعدې نه. دا وعدې څه په جهالت نه کوي، خص مجبوج کر وعدې کوي، خپخې وعدې کوي. او دویم بد صفت دا ده وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ. او ما تویدوی ما هغه وعدې یا هغه څه امر الله به چې حکم پې کړی دی رب العالمین پاغې ایو صلا د پیوستوالی
دویم صفت پا فاسق انسان کے دادے چه رب العالمین دا کمو خبر و حکم کڑوی چه دا پی وستکڑا نو آغا ماتوی پروائی نساتی خدا کم شے دے چه اللہ پی حکم کڑے دے پی وستوالی مفسرین کرام فرمائی دینا مراد دا حکم دے چه رب العالمین فرمائی چه اے خلقو ستاسو دا ہدایت دا پارا قرآن دے او دا غرنگی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احادیث دی رب العالمین دا دید پہ وستوالی حکم کڑے دے وَلَن يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحَوْض او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قرآن و حدیث بامیشہ پیوستوی نب جدا کی گی تردے چھ ماتا براشی پہوزی کو سر باندی خو جدا کی گی نا دا پاغ خلق رد دے چاہوی بس دعوتنوں کم دا خبر کئی اے خلقو قرآن کریم بسوائے بس دا دا ہدایت دا پارا کافی شافی دے نور کتابونا ندی دا غلط خبر کئی دا پیوستوالی حکم رب کردے دے چو قرآن با ہم منے حدیث با ہم منے دا دوان با پیوست ساتی جدا کے بے نا چو قرآن منم حدیث نمنم دا زنی دی دا خبر بنکے زنی کو گمان تو ہی چی کہ دیش پیغمبر ویلی کہ دیشی نہیں ویلی اللہ فرمائی وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ ما تویق حق سچ حکم پہ کڑے دے رب العالمین پاگی ایو صلاد پہ وستوالی چے خلقو دا پہ وست ساتی یو بلنا جدا کوئی ماں قرآن و حدیث جدا کوئی ماں یا ایو صلنا مراد آغا صل رحمی دا رب العالمین فرمائے اے خلقو صل رحمیو پالی پیوستو ساتی صل رحمی او پالی صل رحمی ستا ہوئی صل رحمی دیتا ہوئی چا دا خور حق ورکی دا گاونڈی حق ورکی دا غرنگی دا خاندان کی دا ہر فرد خپل حق دے اغی تا خپل حق ورکی دی تا صل رحمی ہوئی داو پالی دا خور خپل حق دے دا سنچ دا خور حق ہوئے بل دا اغی اکرام بکے عزت بکے اغا با بوجھ نہ گنے دا سے گاونڈی خپل حق دے اغا با بوجھ نہ گنے دا خاندان ہر فرد خپل حق دے بوجھ با نہ گنے صل رحمی با پالے دا بعض خلقو عادت وی پورکوٹو خبرو باندے خاندان کی اختلاف پیدا کی دا صل رحمی نہ دا کچاتا سر بائیکاٹ کولو قرآن وی تور سر پیوستوالے ہوگا تور سر جوڑک ہوگا ایو صلا یو حدیث کی رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من سرہو ان یبسط لہو فی رزقہ وینسع لہو فی اثرہ فلیصل رحمہ او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوک چوہی دا غواڑی چه رزق میں دے فراخشی او دغرنگی رب العالمین رات عمر سوا کی نو فلیصل رحمہ پکار دے چا غاسل رحمی اپالی عمر پہ اللہ سوا کی دا خور تعظیم کول عزت کول اکرام کول دا خاندان یو فرد اکرام کول پا دے سر اللہ جل شنور رزق سوا کے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ چی ایمان راوڑے ہو
نو آغی وجداوا چه دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا الفاظ واوردل افشو السلام وَأَطْعِمُوا الطَّعَامَ وَصِلُوا الْأَرْحَامَ وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامٌ اے خلقو یو بل باندې سلامونه اچوئ یو بل باندې خوراکونه کوئ اے خلقو صلہ رحمی ساتئ خپل درمیان کې د شپې منځونه کوئ خلق چودوي تدخل الجنت بسلام خف سلام تیاب جنت تا داخل شئی پدی ایمان راوڑو پدی کی کم خبر دا وصل الارحام صلہ رحمیو پالا باہر صورت اللہ فرمائی دا فاسق سڑی نشانی دادا چی صلہ رحمی با ماتوی خاندان کی بے جگڑی وی معمولی خبر ماندے با دادا خبری کئی ولی زب پا خاندان کی دا چانا کم یمان نا خاندان کی دا خبر مکو صلہ رحمیو پالا ہر تن چی خپل خاندان کی صلہ رحمیو پالی طول خاندانو نا ٹک شول طول حالات ٹک شول وہی ہمیں اپنوں نے لوٹا غیروں میں کیا دم تھا میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا دا خپلوانو خپیوال دا بالکل ظلم دے کفار گور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل اعلان دو نبوتو کرو خپلوانم خلاف خو لیکن غیرت ورکیو کفرو خو غیرت ورکیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت بے نمانلو خدا خبر بے ورطا کولا چه نرشا تا تا دی سکبر اگوری چه پتے ہو لگی دیتا ویسل رحمی یو بل سر بے پالی اللہ فرمائی فاسق سڑے سل رحمی نا پالی آدھا گوانڈی تمرا غم ندے وڑے ندہ خپل خپلوان وڑے دے ندہ خپل رور غم وڑے دے چه دے سرول اختلاف کو اے چه دا کم تن رور سر اختلافی داغی سڑی توپ پا معاشر کی نوی یو علم خپل زویتا وسیعت کئی چه بچیا رور سپک مگنا گوری سڑی توپ با دی پا معاشر کی ختم شی دغرنگی علماء سپک مگنا گوری آخرت با دی برباد شی ندا سمرا خیستا وسیعت او باچاہان سپک مگنا گوری دنیا با دی بربادش باہر صورت سے رحمی با پالی قرآن وی وَيَقْطَعُونَ او کٹکوی دا فاسقان ما حغس امر اللہ چو حکم کڑے دے رب العالمین پاغی سراد پیوستوالی چو دا خپل پلار قدر کوا دا بچو تا یو قسم رزق روڑان دام صدقہ دا خپل خزی خیال ساتل دا بچو ساتل دا صدقہ دا ما امر اللہ کی دا ارد داخل دی وَيُفْسِدُونَ او فسادونا کوي فی الارض پزمکہ کی دا فاسق سڑی درم نشانی دادا چه فسادونا بکوی پزمکہ کی پزمکہ کی فساد سے دے شرک والدا غٹ فساد دے پزمکہ کی والفتنة اشد من القتل شرک چے دے دا دا قتل نازیم گناہ دا اللہ ذات پر خود اللہ یو مخلوق را ٹھنگاوال دا شرک دا غٹ فساد دے اللہ فرمائی دا فاسقان فسادون کی پزمکہ کی بعض مفسرین کرام فرمائی وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ فسادونا کوي پزمکہ کی مراد تے دادی چہ دا قرآن کریم مقابلہ کئی دام فساد پزمکہ کی دے دا فساد پیدا کئی وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ او فسادونا کوي پزمکہ کی قتل و قتال کوي جنگونا کوي
تخریب کاری کوي، دا ټول فسادونه دي او دا د فاسق سړي علامه ده. ويفسدون فی الارض، او فساد کوي پزمکه کی، اولئک هم الخاسرون. اللہ فرمائی ہم دادی فسادیان خسارے والا، هم الخاسرون، هم دی خسارے والا، دی خسارے والی دی. خسارہ سے تو ہوئی، خسارہ دے تو ہوئی چتا کاروبار لمثال کے طور پر 10 لکھ روپئی روکائے گلی نو گٹ سکے دا 10 لکھ روپئی تو وہ بھی لے دیتا خسارہ ہوئی. اللہ فرمائی سخت تاوانیاں دی پا دنیا کے ہم پا آخرت کے ہم. دنیا کے بورتا ہم خلق ردے بدے ہوئی چھ دا خس ساڑھے نہ دے، اور آخرت کے بھی بد حالت ہوئی. ذکا حدیث کی راجی انتم شہداء فی الارض، تاسو پزمک باندے گواہان یہی در رب. یو تن مرشی او چاوی علی سلویخ کسانوی چھ دا خسڑے دے، رب دے خلقو گواہی قبول کی اور آغیتا دا جنت فیصلہ کی. اس رب العالمین فرمائی کیف تکفرون باللہ، سرنگ کفر کو اے خلقو پالا. مخ کی آیت سے ربط سے دے بین اللہ آثار الکفر، رب العالمین مخ کی آثار دا کفر بیان کل. نو اس دلتا توبیخ پا کفر باندے ورکی چی ولی کفر کوئے، ولی فسق کوئے. تاسو دا رب بندگیوں کے کنا اعبدو ربکم کیف تکفرون، دا رب بندگیوں کے وحدو ربکم، رب یومنے کیف تکفرون، ولی پر رب کفر کوئے. نو دلتا رب العالمین توبیخ ورکی، زورن ورکی چولی تاسو کفر کوئے، دا رب بندگی پکار دا. کیف تکفرون باللہ، سرنگ کفر کوئے تاسو اے خلقو پا اللہ، سرنگ کفر کوئے. تعجب دے پا کم مخ کفر کوئی، خورش کی دا اللہ جون اللہ در کڑے، عرص اللہ در کئیو تاسو پا اللہ باندی کفر کوئی. مفسرین کرام فرمائی کہ فتکفرون باللہ مانا دادا کیف تعبدون معہو غیرہ، سرنگی تاسو بندگی کوئی دا اللہ او اللہ سرم شریک جوڑ کرے، دا رب بندگیم کوئی او دا غیر اللہ بندگیم کوئی. داد سرنگی کار دے کیف تکفرون، سرنگی کفر کوئی، یو دا رب بندگی ولی نہ کوئی. نو اللہ فرمائی کیف تکفرون باللہ، سرنگی کفر کوئی تاسو اے خلقو پا اللہ. وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا، اوئی تاسو نیست، اس نقشم پا دنیا کی موجود نوان. اور عبداللہ سمرہ خیستہ وجود در کو اللہ فرمائی نو پمار سرنگی کفر کوئے تاسو، ستاسو نقشہ پا دنیا کی موجود ہوا. هل اتاق للانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا. اللہ فرمائی اے انسان تا وقت یاد نہ دے چھ کائنات کی ستا نقش موجود نوان، نم دے موجود نو. اللہ فرمائی اے خلقو تاسو نیستوئی، فَأَحْيَاكُمْ نورا جوندی میں کئی جون میں در لدر کو پٹولو نعمتنو کے رب العالمین اچت نعمت آغا جون دے. اللہ فرمائی جون میں در کرو نا نور نعمتنو خو منگ بات کی فائدے اخلو، کہ جون نو دے نعمتنو نا منگ فائدے اخستلے شوئے نا. اللہ فرمائی جون میں در کو تاسو تا.
ثم یمیتکم بیا به وجنم تاسو اے خلقو بیا به مرگ در کوم. سوال راځي چې مرگ څرنګه نعمت دی؟ دلته رب نعمتونه شماري چې اے بندګانو ما په تاسو نعمتونه کړي، تاسو له مې ژوند در کړی دی. الله فرمایي ثم یمیتکم بیا به مړه کوم تاسو. ټیک شو، ژوند خو نعمت دی، خدا مرگ څرنګه نعمت دی؟ یو عالم ډیره ناشنا خبره کړې ده، آب زر پر لیکنے کی ضرورت. هغه وایي چې په انسان باندې بعضې داسې لمحات راځي چې مرګ وله بهتر وي، داسې عمر ته ورسي چې بل یې پاکوي، بل ورله خوراک ورکوي، عزت یې لوټ کېږي. هغه ټیم مرګ راتلل دا د رب د طرف نه نعمت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم به پناه غوسته د داسې عمر نه. اللهم انی اعوذ بک من ارذل العمر، رب د ذلیل عمر نه مې وساته چې بیا بل ته محتاج یم. نو داسې محتاجۍ ته چې سړی ورسي او مرګ ورته راځي نو مرګ نعمت نشو. الله فرمایي مرګ به در کوم، دا بیل نعمت دی. او بیا ثم یحییکم بیا به را ژوندي کوم تاسو، بیا به ژوند در کوم اے خلقو. مفسرین کرام فرمایي دا کم ژوند دی؟ قبر نه چې را پاسېږي هغه ژوند دی که نه قبر کې چې کم ژوند دی هغه ته مراد دی؟ ځکه درې قسمه عالم دي. یو عالم الدنیا لکه دنیاوي ژوند، یو عالم برزخ دی چې دا دویم ژوند دی. خو په دې ژوند باندې زما او ستا دماغ کار نه کوي. حدیث کې راځي دا مړی د خپو کشاری اوري. څرنګه اوري؟ ماو ته غوږونه پې کار نه کوي، سوچ پہ کار نہ کی، سترگی پہ کار نہ کی، زڑ پہ کار نہ کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با قبر طرف تے اشارہ کولے چھ دغه زیدہ پارا تیارے ہو گئی. عثمان رضی اللہ عنہ با دغه قبر تا جڑل، بل قبر تے مراد نہ دے، دغه قبر کے جوان دے. خود سرنگی جوان دے موتا تا معلومہ نہ دا. دیر خلقو پا عقل پس لاڑل او دا قبر دا جوان نے انکارو کو. نا عالمی برزخ دا برزخی ژوند دی. او څرنګه ژوند دی؟ یو دنیاوي ژوند دی چې سړی ورکې خوراک څښاک کوي، منډې تړلې وایي، داسې ژوند نه دی، هغه برزخي ژوند دی. د غیبو سره تعلق لري، زموږ په ایمان دی. حدیث کې راځي تپوس به ترې کوي من ربک، رب دې څوک دی؟ کینی به ما دینو من نبیک، دا تپوسونه به ترې کوي. او بیا به ورته بل سوال کوي چې وما یدریکا، تا ته څنګه پته ولګېده چې رب زما الله دی، دین زما اسلام دی، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زما پیغمبر دی، تا ته چا ویلې؟ نو هغه به بل جواب ورکوي قرأت کتاب الله فآمنت به وصدقت. رب دا جوابات چې راځي ما ستا کتاب باندې ایمان راوړی، ما یې تصدیق کړی. اے مونږ تاسو وایو چې جوابات به ورکو، چلو وردېږل. که څلورم سوال درته وکړي چې تا ته پته څنګه ده او ته قرآن ته کښېنې نه، د قرآن دشمن یې، نه دې په بچو قرآن ویلی، نه کله تا ویلی دی، نه دې وله وقت ورکړی. او داسې د دروغو کیسې خو هلته نه دي چې ته به ورته اټکل ویې چې قرأت کتاب الله، ما د الله کتاب ویلی و، ما په ایمان راوړی و، ما یې تصدیق کړی و. ته به پسې ایمان راوړی، ته به یې څه تصدیق وکړې؟ تصدیق خو ویلی کېږي اے جج مخې ته چې ودرېږې چې زه د فلاني تصدیق کوم. جج درته وایي چې تی پیژنې؟ ته ورته وایي نه چې زه پیژنم نه، خو تصدیق یې کوم. کېدای شي چې تا داخل کړي چې هلته مېلمه شه، پیژنې نه و تصدیق یې کوې. قرآن ته کې نه منه، قرآن اوره منه وایي د قرآن تصدیق کوم. نو په قرآن پوهېږي نه، تصدیق د کمې خبرې کوې؟ بهر صورت دا یادول پکار دي، دا زده کول پکار دي، په دې باندې عمل پکار دی. عمل به پې کله کې چې کله یې واورې. ډېر خلک کوي تا قرآن واورېدو عمل دې پې څه وکړو؟ تا خو اورېدلی هم نه دی چې واورې عمل به وکړې. علم د عمل امام دی، علم مخکې عمل ورپسې وي. نو زده کول یې پکار دي. په هر صورت د قبر ژوند هم دی، خو مفسرین وایي ثم یحییکم نه مراد د نور احادیثو نه مراد دي که نه؟ نور احادیثو کې شته چې عالم برزخ بیل ژوند دی.
پاتې شو دلته آیت کې نه دی مراد اوس ولې نه دی مراد نو دا ځکه نه دی مراد مفسرین کرام فرمایي چې دا مقابله د غټو غټو کافرانو سره په غټو غټو امورو کې او د کافرانو سره مقابله په غټو غټو امورو کې نو دا برزخي ژوند دا خو ډېر باریک ژوند دی په دې خو هر څوک نه رسي نو په غټو غټو خبرو کې مقابله ده نو قرآن غټي غټي خبرې ذکر کوي چې هغه ژوند دی چې خلق به د قبرونو نه راپاسېږي الله فرمایي ثم یمیتکم بیا به وجنم تاسو ثم یحییکم بیا به راژوندي کوم تاسو ثم الیه ترجعون بیا به رب العالمین تاسو واپس وي رب مخې ته به روان یې ټوله دنیا به بیا رب مخې ته روانه او رب به بیا د هر څه خبر ورکوي د ذرې برابر چې تا څه کړي او تا څه نه وکړي الله فرمایي ثم الیه ترجعون بیا به رب طرف ته واپسي رب العالمین په دربار کې دعا ګویو چې کلم زمونږ واپسي ربا داسې ملاقات چې مونږ رب ستا ملاقات ته خوشحاله یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله انسان ته مرګ راځي او انسان د رب ملاقات خوښ ګڼي رب هم د هغې ملاقات خوښ ګڼي او کله چې انسان د رب ملاقات بد ګڼي نو رب هم د هغې ملاقات بد ګڼي عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا د الله پیغمبره مونږ کې خو هر یو تن مرګ نه یریږي نو آیا رب هم زمونږ ملاقات بد ګڼي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې نه د مرګ په وخت کې خوشخبری انسان ته ورکولی کیږي یا بد زیری ورکولی کیږي که چېرې خوشخبری ورکړلی شي نو دیم خوشحاله شي د رب ملاقات خوښ ګڼي رب هم د دې ملاقات خوښ ګڼي او د مرګ په ټایم کې بعضې خلکو لا بد زیری ورکولی کیږي نو دا تن وایي چې بیا مې رب ته مه پیش کوئ نو رب العالمین هم د هغې ملاقات بد ګڼي الله جل شانه دی کله مونږ له مرګ راولي ربا داسې حالت کې راولي چې مونږ ستا ملاقات خوښ ګڼو لفظي ترجمې ته غوږ شي الذین دا فاسقان هغه خلق دي ینقضون چې ماتوي عهد الله وعده د رب العالمین من بعد میثاقه پس دا مضبوط والی دا غینا ويقطعون ما توي باغس امر الله به ان يوصل چې حکم پکړه د رب العالمین د پیوستوالی داغي ان يوصل دا چې پیوست کړل شي ويفسدون في الارض درم بد صفت دا د چې فساد کوي پزمکه کې اولئک هم الخاسرون اللہ فرمائی ہم دغ خلق تاوانیان دی کیف تکفرون باللہ اے خلقو سرنگی کفر کوئے تاسو پا اللہ باندی وکنتم امواتا اوے تاسو مڑا فاحیاکم نراجوندی کئی منتاسو ثم یمیتکم بیا با وجنم تاسو ثم یحییکم بیا با راجوندی کوم تاسو ثم الیہ ترجعون بیا خاص رب العالمین تب تاسو ورگرزول شیخ وصلی اللہ تعالی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین دعاو کی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الہ العالمین دا حضر جمعی ایمان کامل نصیب کا کمزے پوری چاوازی چاور تو غدنی ولیوی شریح حاجتون قبول و منظور کا الہ العالمین دا حضر جمعی گناہون معاف کا درجات والا بلند کا قدمون دا ایمان پتل کے واچوے الہ العالمین دا الگ ساعت را تا پڑیر بدل کا الہ العالمین زمون جوان
हमेशा په قرآن و سنت په خدمت کې ولګوا. الہ العالمین تم سره مدد وکا. الہ العالمین زمونږ دا علاقہ زمونږ دا وطن د قرآن و د سنت د رڼا نه منور کا. الہ العالمین مونږ کې کم بیماران دي تو ورته شفای کامله عاجله ور نصیب کا. په کورونو کې کم بیماران دي آواز ورته ځي الہ العالمین تو ورته شفای کامله عاجله ور نصیب کا. الہ العالمین که په ژوند کې خیری ژوند راکې. الہ العالمین که په ژوند کې خیر نه بیا مرګ راکې. و الہ العالمین کله دی دنیا نه رخصتولو عظیمی کلمې سم رخصت کا چې په زبان هم د عظیمه کلمه جاری وي لا اله الا الله محمد رسول الله.